سلامونه ملګرو، ډېر وخت پس په خپل چینل باندې او ډېر وخت پس واقعي چې ډېرو ملګرو راته ډېر زیات رنګونه او کالونه کړي دي چې بهي منظر صاحب ډېر نه راځي، خو بس داسې څه مصروفیات مو داسې پکې بار هم لاړو او بیا پکې روژې مې یکدم راغلې، نو بس بیا ورته فارغ شوي نه یو. خو نن دا پروګرام کومه د خپلو ټولو ملګرو په نوم باندې او دا ډومبی کلام به ډالۍ کومه ټولو ملګرو ته. وایي جذبو ته یې په وینه کې مستی ورکړې ده. امید صاحب جذبو ته یې په وینه کې مستی ورکړې ده، ستا مینې کائنات ته رنګیني ورکړې ده. ستا شونډو خو اظهار ته هڅولی د سپرلی، ستا سترګو ګل ته لویه زندګي ورکړې ده. د مینې سلطنت رسی د دواړو برابر، تا بام ته او مادار ته ترقي ورکړې ده. د مینې سلطنت رسی د دواړو برابر، تا بام ته او مادار ته ترقي ورکړې ده. یو ساز په سوز لړلی د هوا په اوږو سور، ماحول ته چا کافره موسیقي ورکړې ده. یو ساز په سوز لړلی د هوا په اوږو سور، ماحول ته چا کافره موسیقي ورکړې ده. او کوي مې اوس د زغم د صبر حد نه تجاوز، اور بل ته دا کوم ازادي ورکړي. کوي مې اوس د زغم د صبر حد نه تجاوز، اور بل ته دا کوم ازادي ورکړي ده. او بڼلې چا سنګدلې او په تار کې د امیل، ما چغې کړې چې ګل ته چا پانسي ورکړي. بڼلې چا سنګدلې او په تار کې د امیل، ما چغې کړې چې ګل ته چا پانسي ورکړي ده. ای مینې ملنګان دې کېنولي دي په تخت، او په سر د بادشاهانو بادشاهي ورکړي ده. هر تار نه د رباب راساسېدلې غمرازۍ، دې ښار کې چا سندرې ته دمکي ورکړي ده. کامیاب بشي حیران یم خو آخر په کوم دلیل، پرچه د زندګۍ خو دې خالي ورکړي ده. کامیاب بشي حیران یم خو آخر په کوم دلیل، پرچه د زندګۍ خو دې خالي ورکړي ده. او په دې هنر اوس مجبوروم په استفا، بې وخته مې دردونو ته چوټي ورکړي ده. او بې وخته ویښته سپین په مخ کې ګونج ملا کږه منظره چې دا چاته د ځواني ورکړي ده. ډېره مننه جي اخري کله. اور که ستا د قهر په نفرت کې لګېدلی دی. امید صاحب اور که ستا د قهر په نفرت کې لګېدلی دی، ګل ورته زما په محبت کې لګېدلی دی. نه مې جنت یاد دی، نه باغونه، نه غلمان هوري، زړه مې په یو داسې عبادت کې لګېدلی دی. حد د یار مخ او بیا په حد نه تجاوز دی خال، دا خو یو قیامت په بل قیامت کې لګېدلی دی. شپه درته خوب راوړي، ورځ دې راشي لوبولو ته، واړه کائنات ته په خدمت کې لګېدلی دی. دا جوړې درخو د لیوني نه سالو غوښتې و، ټول فیصل آباد دې په مالت کې لګېدلی دی. پام د دیوال کاڼو چې خدایي در کې پیدا نشي، سر در سره هسې په هیبت کې لګېدلی دی. پام د دیوال کاڼو چې خدایي در کې پیدا نشي، سر در سره هسې په هیبت کې لګېدلی دی. یو ساس کې یوړو تبرک دپاره هر سړي، لاس ته د غلطۍ نه په شربت کې لګېدلی. یو ساس کې یوړو تبرک دپاره هر سړي، لاس ته د غلطۍ نه په شربت کې لګېدلی دی. وینځم بوس دا د بل په وینو د ټوپک په زور، ما باندې الزام په شرافت کې لګېدلی دی. او تاسو به د بندو بنګلو سر ته ځئ په نور پسې، مونږ کره خو خاص د کوټې چت کې لګېدلی دی. او بیا درخو په بام ده د منظر خبرې هم اورم، جنگ جوړې چې بیا په پانی پت کې لګېدلی. ډېره مننه جي، ډېره مهرباني. تاسې چې یو بل ووایم عباس ښه